او نن سبا خو چې دا کم پروګرام دی نو لکه یو سړی راشي په ویزټ باندې نو دلته ورته پرمټې ښه په اسانۍ لګي او چې دلته یې نو کار به کوي نو لکه سړی سره پیسې هم وي او لکه سړی ځان ته پرمټ هم لګولی شي هر څه پکې کولی شي او دا کور والا په سهولت یې مور پلار ښځه بچي او جورونه هر سړی دا کوشش کوي چې لکه زمونږ کور والا دې په سهولت وي زه په خپله په سهولت وي. بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو السلام علیکم سنهان مانخ پنیغا د خپل چینل خپل پیج خپل کاروبار پسترګبانه د خپل مسافر ورونو سره ناستې ما امید درم نه تاسو ټول خیر د ژوند نو مزه اخلای د مسافر په منس کې ناستې به د دوی نه با د مسافرای په حواله د ملیشا په حواله د کاروبار په حواله لګلغون ته پوښتنه وکړو د ټول نمخ کې خو زه د ګران روډ ته دعوت ورکوم چې خپل نام ماته وایم به زمانه او شهزاد نوم دی او د بنیر الای سره تعلق ساتم او په ملیشا کې مې یو لس کال وشو چې راغلی ما مسافری کوم او د مل حالات چې دي نو نن سبا ډیر زیات لکه خراب طرف ته روان دي مهنګایي ده او ار یو شی ګران دی لکه گزاره نه کیږي په مل کې نو سر ار یو کس بس کوشش کی چې لکه مسافرۍ غاړې ته راشي او د دې خپل کور د پاره څه قربانیانې ورکړي او دا کور والا په سهولت یې مور پلار ښځه بچي او جورونه هر سړی دا کوشش کی چې لکه زمونږ کور والا دې په سهولت وي زه په خپله په سهولت وي نو لکه په کلي کې نن سبا گزارې ډېرې زیاتې ګرانې شوې دي الله دې په خپل رحم کرم وکړي او بدلته خو زمونږ مسافر یو تاسو ته پته ده تاسو په خپله مسافر یې جو لکه ژوند تیریږي جو څه پیسې سړی ځان له دلته په استعمال کې راولي جو څه خپل مل ته لیږي لکه د خپل کور دپاره او ضرورتونه مرتونه د هغې دپاره لیږي او بس الله دې زمونږ په دې ملک باندې خپل رحم کرم وکړي چې دا برابر شي او دا مسافر غریبانان هم جو په دلته کې ټوله زندګۍ په مسافرۍ کې ووتله تیریږي د خپل کور نه یاران دوستان نه دې نه لرې دي او جو په دلته هغه وخت تیری الله پاک دې بس خپل رحم کرم وکړي. په دې لس یوولس کاله کې ملیشا کې ستا وشو نو ته دې لس یوولس کاله کې ته یو کار کوې که مطلب دې نه مخکې دې څه نور څه مختلف کارونه کړي دي؟ نو زه خو ړمبې چې رالی به نو ما د کارپیټو په کړی کې کار کوو بیا د هغې نه بعد په هغې وخت کې نښه سوه رنګی تنخوا وه او جو پرورو بیا پکې سراوی ته لاړم هلته د پراپوړو په ګړی کې مې کار کوو دا باقی زندگی چې کومه ده نو دا ما د پراپوړو په دغه کې لکه کار کړی دی که نه نو اوس خو نن سبا جو لکه دا کونمي هم لکوټې ډاون شوي دي نو نن سبا چې دی نو دغه 2000 رنګی تنخواه ده که نه الحمدلله او جی نو بس په دې باندې گزار روانه ده خیره سره او زما پکې لکه په دې کې اکسپرټ هم یم لکه کوم وخت مې پکې وشو په هر څه باندې پوهېږم لکه چې کومه نمونه څه شي ځینو الحمدلله زه پسند کولی شم لکه او ویزه سره کومه ده ویزه خو په ویزټ باندې راغلی ما اوس الحمدلله پرمټ مې ځان ته د خیره سره ولګو نو میډیکل مې کړی دی او ان شاء الله په دې دوه درې ورځو کې به مې سټیکر هم راشي د خیره سره دا نن سبا د کارون مانونو لږه مسله دې په حواله باندې زمونږ دا ینګ خلک چې کوم دی ینګ جنریشن چې کوم راځي نن سبا ملیشیا ته هغوی ته سم میسج ورکول غواړي نو هغې ته خو مې دا میسج دی لکه مطلب کوزه ورته ووایم چې یاره مه راځی نو داسې یو دغه خبره ده په خپله مونږ راغلي یو نو لکه څوک په ویزټ راځي یا څوک په پرمټو راځي خو په پرمټو باندې دا دی چې لکه کم سے کم 8 لاکھ روپۍ نن سبا د په یو پرمټ لګي نو لکه دوره د چا سره هلته کیږي هم نه جو د مجبورۍ او د غریبۍ د وجې دلته په ویزټ باندې راشي جو یا خو دلته غلی شي او نن سبا خو چې دا کم پروګرام دی نو لکه یو سړی راشي په ویزټ باندې نو دلته ورته پرمټې ښه په اسانۍ لګي او چې دلته یې نو کار به کوي نو لکه سړی سره پیسې هم وي او لکه سړی ځان ته پرمټ هم لګولی شي هر څه پکې کولی شي خو په مل کې چې کم کسان دي نو هغې پرمټ څه چې لکه د ویزټ پیسې هم لکه نه پوره کیږي د هغې سره ولي چې غریبي ده په مل کې سشتې نه سیسټم ډېر ګډوډ روان دی لکه د ټولو په اخره کې کدي سي سو یار دوست مرګره هغه ته دوا سلام یا خون ته یو میسج هو زمونږ لاندې کوتونکو ته نو ټولو ته خدا می سب دی چې زمونږ کم یاران دوستان دي په مل کې هغې ټولو ته زما د طرفه ښه دوا سپیشل دوا سلام دې قبوله منظور کړي او ستاسو هم ډېره ډېره مېره مننه چې لکه تاسو دور رالی او زمونږ سره لکه مطلب کېناستې خبرې اترې وکړې او زمونږ د زړه هغه خال اول چې کومونه هغه تا زمونږ نه تپوسو کونه لکه یو جهان مننه ستاسو ډېره ډېره مننه دا ګرانو کتونکو زمونږ سره ناستې بل زمونږ یو ورور بای د دنه بمې او دوه درې تپوسو نو کو ګرانه نام دې راته وایا
زمانم ابو ذر دے په بونیر کې د بار کې سره تعلق ساتم عمر دې سمره یو 22 سال عمر مې سونه وخت ملي شګو زه خو نه راغلی مې یو دونی مې میاشتې مې شوې او دونی میاشتې پس په ویزه راغلی پرمټ په ویزه راغلی ما اوس داخله مې کړې هو پاسپورت کې مسله راغلی و نو هغه مې رینیو کړې اوس پر راشي په دې ورځ دوه کې متد بد دونی میاشتې مخکې چې د پاکستان راتلې سه حالاولو پاکستان نو هلته خو حالات ډېر خراب دي هلته خو له ګزاره نه کېږي که نه مونږ په خپل هلته لکه کارونه ادا کړي زه به استاد ومه د سندکونو او خو ګزاره کېږي نه دا په څور عمر کې تاره د سندکون دا کار شروع کړی یاره دوه درې کالې وشو دوه درېو کالو کې ما چلي زده کړم او نن سبا لکه زمونږ داسې فیملیانې چې پخوا به یو کس دوه کس په کور کې کار کاوه نور به نه کاو په کلي کې به ناست و ځان به خپلې ذمېداری کولې نن سبا ستا په حساب باندې د مهنګایۍ دا کم دور چې دی نو په دې کې مونږ له پکار دی چې څومره ځوانان زمونږ په کور کلي کې یي او د هغوی سه سبق او هنر یا سېزدنې نه غولي دا پکار دی چې مسافرۍ له راوځي او نو چې دغه نه یي هلته څه هنر دا نه یي او ګزاره نه کېږي هلته که نه نو دلته چې راشي ځان له مسافرۍ له څه وګټي کور دپاره ځان دپاره او نو مسافري وله ښه ده ملیشیا تا دوه دوه نیم میاشتې شوې نو تا څه دیسې په ملیشیا کې دیسې او څه ولیدل چې ته متاثره شوې دا عمل ته خوښ شو یا دې دا عمل نه دی خوښ نو بس قانون هم صحیح دی او سهولت دی او چې سهولت وي نو سړی خوشحالي هر څه میلاویږي دلته او د څه ټینشن بره ده نه کار دی بس سهولتونه دي دلته ته په خپله څه کار کوې زه دې پرابوډ کډی کې یم بس د کډی کې کار کوو نو پسنګ یې مسنګ یې دسې څه شعر او شاعري درځي یاره شعر او شاعري هنر راځي د ټولو په اخره کې به زموږ د ګرانو کتونکو ته څه میسج ورکول غواړې بس مسافرۍ ښه ده مسافرۍ له راشئ چې هلته ګزاره نه کېږي پاکستان کې نو بس دلته مسافرۍ بس دغه پیغام دی نو ډېره مهرباني ډېره مهرباني کتونکو تاسو زموږ د مرګرو د ارونو بایګانو د خبرې واورې ډېرې مزیدارې خبرې وي امید درم نه تاسو زموږ دا ویډیو خوښ شي ګوره چا په سره څه میسج یا څه خبرې زموږ سره شیر کول غواړي زموږ سره رابطه کولی شئ زموږ په پیج کې زموږ نمبر شته په یوټیوب باندې زموږ چینل دی خپل کاروبار په هغې باندې کمنټس کولی شئ انشاءالله چې تاسو له به مونږ ویډیو کوو درځو به ستاسو خواله او کو پدې خبر کې زموږ سره غلطي ملته شي دا غواړم معذرت ډېره مهرباني راکړئ مونږ ته اجازه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ